السلام علیکم ګل کتونګو زم تاسو کوربه اسمت الله کاکر تاسو ګورئ زموږ فیسبوک او یوټیوب چینل چورمیان تراغلی او ماشاءالله ډیر زبردست واوره د پرماشام څخه شو په دلته تقریبا دا ټیم تر 1.5 فټ پورې واور رسیدلې ده زموږ سره د علاقې ملګری دی زبښتنیات کوچ بای دا وړو خوم ګراندی خوراکي مواد جمع کړي یا نه جمع کړي دلته یو څوک راغلی د لارې خلاص کړي علاقې په والا سره تاسو ته وایسم السلام علیکم ز محمد جاوید له چورمیان څخه یاجم یار دلته خو یو څوک هم نه دی راغلی نه د وزیر د یو درکسته روډونه باندې جام نه دا ټیم موږ یو دغه نسته مثال مسلې موږ ډیر دی مریضان پیښ دا ټیم بیان چې وتره د کلیسا واور ډیر پر راسوي د موږ ته دغه روډونه خلاص دا ول لپاره د سخت ضرورت یو شی درک نسته ګرانی دا وړه دا تیت معلوم دی دا مواد نه درغلی سره یو شی نه درغلی نه سره اجي صاحب تاسو وایس موږ ورور دا یو شی نه درغلی نه د سرکار له طرف نه د رایت له طرف خاص کار موږ د صدقي صاحب زدا ډیر سخت ګلاله رو چې موږ روډو نه علاقه ده ته معلومه ده موږ د پار نه ټکچر سره نه بلډوزر سره موټر تا وسول دل دالته دوه نن واوښتل موږ روډو نه دغه تر از شورای نه دی ورور علاقه خراب ده سره خلک غریبان دي ولکه د سړی په کور کې دونه وړه ست دالته نن مدوا کسان ول د فتاله وړه راخستو نو زه خو په 4000 روپی باندې یو پارسل دی نو تاسو بیا د زمې دا واور در باندې رالی سرکار ته څه پیغام ورکوي د موږ بده سرکار ته راپورته موږ سرکار ته دا پیغام ورکوي چې موږ غریبان سر د مدد وکي غریبان ته د یو غنم ورکي وړه د ورکي هغه ته د خوراک شاک یو شای ورکي یو شای و موږ سره دی ملاب سوي مې خاص کار موږ د خپل امپیګان ز موږ د خواس کوس دوی د لږه مات وکي دلته ځوانه تابل چنی ولې د سارا سي سومره ګاډیان په ساو سي پکې درې دانه په ساو سي دلته رایلاس وي مدد د پاره ولې تاسو مدد ته پاره او مدد ولنټیر ته ځوانان دا اوس موږ ګاډی يم په ساو سوله بیا دوی دغه ک تاسو رقم ځوانان ته موږ پرشیټ کوو ته ماشا الله دلته دا ویل چې شپه ورځ ولې اس او موږ هم دوی مدد ته پاره ولې یو دا ګاډی ماډی رایلاس به خدمت کوو څه پیغام ورکې د کوم ځوانانو ته څه پیغام بس ګرانی د نوبل پیغام نسته دا وړ دی وړ د نه ګران دی او بیخي ګران تر وس وته زل څه تر وس وته لا ډیر زل وته تارې و خړې تارې و خړې کښنی روډ نه دی دا بیا هفته هفته باندې زموږ د ام پی او ایت سدی کې ودا بیا په یو یو میاس باندې بیا نه دی خواته نش کار کړي نه ټریکټر ش کار کړي نه بلډوزر ش کار کړي نو دوی صدا درخواست چې باید ته بلډوزر شان ورکي او دغه علاقې د لارې او خلاص کې دلته نه جوړی اتلای سي دلته سيري سم مريزان اتلای سي د کښنیانو مسله را سي اتلای سي زنان پر اوس کال ته یو زنان ته پر خره باندې وړه هسپتال هغه څنګه کیس هغه په پر خره باندې په ټکټر کې میوړل په ټکټر کې روډونه مور خلاصول بیلچې مور سره خص کې ولې د کښنی بيماري ولا تر دغه ځای پورې واور پرتا ولا ډیر په تکلیف په 12 غنټې کې مش خانځي لا ورسولې ټکټر مو ورسوي چې ټکټر نو سکتلای زموږ سرکار روډونه ملدلې دي زموږ امپیګان ولدلې دي د ووټ په ټیم کې دوی ډیر شي خبرې کوي لکه چې ووټ وای خو بیا موږ لګس را ښکار کوي چې موږ په توګه د تاخل په دوی میس کې په دوا کال کې موږ ولا کې امپیل دی لدی سره غلې دي انو کینن دا ډیر د افسوس مقام دی چې ام پی ته دا خلک دلته ډیر زره سلویش زره ووټ ورکی مګر دا دوی بیا په دوه کال کې په کال کې د علاقې ته نوښ کار دا د مصیبت په ټینګ موږ د کوټ څخه سپیشل دا ریپورتینګ لپاره غل چې دا د علاقې یو اواز پورته کوچ دلته دوی ته یو سرکاري غنم راور سړي سرکاري وړ راور سړي نور چې شیخ خوردو نور کم کلاته هغه سامان راور سړي څنګه ګاډی لري استاد څنګه شکر دې ګزاره دا روډ څنګه خلاصو ک باندې لساره سي باندې ورور سارا سی یو بلډوزر یو سرکاري ماشين یو شنه تر غلرو یو شنه علاقے خلق خپل مدد اپ کار کوي یو شنه سر څوک مدد کوي ول کوان اوځي خوران بلچې په داس په بلچې کار نه کوي ورو بلډوزر غواړي ورو ټکټر غواړي ورو په فکرو کې وړ نه سر ورو ته بدلاتي مریضان پراته دي ورو کورو کې ورو مریضان پراته دي مریضان پراته خوان موږ د کوټي زراغلی تاسو زاساسو د مسلې ریپورت کو ان شاء الله د تر وزیر اعلی پورې رس تاسو څه پیغام ورکوي موږ دا پیغام ورکوي ضرور وړه راواسي ورور غنم راواسي شهر راواسي ورور موږ سرکار ته خاص کو د شهر راواسي ورور در په در د ټکټ کور مخلوق پراته مریضان په کورو کې پراته خوران لار نه سرور دا چې کم دا واورې کده دا رقم دا پر ماشام زه شو واورې وسه د 15 بجې دي نو که نور مزید واورې پر وسو دای لارې خو پروش کالم یو میاس بند و یو تاسو بیا څه صورت یال دی بس یو نو ناز خدای ته بنا شرو نو شات نو ویلمې حکومت موږ دا خواس کې شیر واسي رو